یو خو د ترانس شکل ای زیاتیږي داخې تماشبین کمیږي خلک کمیږي خو هغه ته خبره یو طرفه ده نو نن سبا حالات داسې دي چې د چا تماشبین نه نو هغه ته دومره مسئله جوړیږي چې لارو کوڅو کې خلک ورته دریږي ریپ کیږي کیډنیپینګ کیږي نو هغه نه خدای چې په یو سیف سایډ کې تاسو ځان له یو سیف روزګار سٹارټ کیږي زه ریکوست کوم سوسایټي ته چې تاسو وی چې خواجه سره چې کوم دی هغه زنا فحاشي یا ګډان علاوه بل څه نشي کولی نو دا پارونه پس شیبا یو داس سټیپ دی چې ز سوسایټي نه چې کوم دی کوپریشن غواړم کوپریټ غواړم چې تاسو دا سپورټ کی او هغه خلکو ته دا زما خواز دی چې ګورې دومره په مشکل باندې یو انسان ځان له یو سیټ اپ روان کی خو نه دی پکار چې تاسو راشي دا په شاپ باندې تاسو دځي او کی هغه زم اغله وران کی بیا خو دې کی دا خواجه سره غلطی نه ده دا ترانس کلیکشن دا به صرف د خواجه سره بوتي کوي کنه د ټولو نه چې زما په خیال دا لیډیز لپاره هم پندې ولی چې دي کې دا سه ډریسز هم دي چې کم فنکاران دي خزي دي هغه لپاره هم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتون کو کاش فرق ما په خبر کې موجود ما دلتا د خواجه سره چې کمیونټی دا غي په مشره کې د یو بوتي کې افتتاح شو شیبا حسن نامي او خواجه سره د هغه د خپل بوتي کې افتتاح وکړه په دې کې مختلف خواجه سره چې کوم دي د مختلف ځایونو ناغي ګډون کړي له موږ سره خوا کې د خواجه سره رائټس اکټیویټس ماهیبل موجود دي سره خبرې تر کو ډیر زیات مننه کدارته وي موږ ګورو او خواجه سرا باندې په معاشره کې تشدد شروع دی هغه چې کوم پروګرامونه دي هغه بندي او پابندیاں پیل دي په داسې حالاتو کې بیا یو خواجه سرا را پاسي هغه په خبر کې بیا په داسې ځای کې خپل کاروبار شروع کوي نو سبا ګوري دي ته دا یو ډیر ښه سټیپ دی زما په نظر کې ولی چې په کار خدا دی چې ټول خواجه سرا ولدا په کار دی چې ځان عزت روزګار سٹارټ کی خو هغه کې مسئله دا دی چې ټول سره فاینانشلی دومره چې کوم دی سپورټ نه آی هوپ سو چې شیبا سره هم دومره فاینانشلی سپورټ به نو خو هغه ډیر ټیم زکه واغ په دې کې چې هغه ځان لدا بوتي کوپن کو څنګه چې تاسو ول چې دا خیبر پختونخوا حالات داسې دي چې خواجه سره کور نه بهر نه شوه ته پاخه کې بیا فنکشن کول غډا کول دا خو ډیر غټه مسله جوړه شوی ده نن سبا خدا یو ګډ سټپ دی زه ټول ته هم خپل کمیونټي ته دا ویم کچا سره سیوینګز یا چا کړی دی یا چا نه چکم دی قرضا والی خو خیر دي ځان لایو دا سه وړو کې سټپ سیټ اپ سٹارټ کی چې تاسو را روان جون چکم دی هغه سان شي شی بل لپاره زه ډیر زیات دعا کوم یا ولی چې دومره سخت حالاتو کې څنګه چې تاسو پته ده یو خو دا ترانس شکل ای زیاتیږي تاکہ تماشبین کمی گی خلق کمی گی وقت خبر یو طرف دا نو نن سب حالات دا سیدی چی دا چا تماشبین نی نو واقعی تا دمرا مسئلے جوڑی گی چی لار و کسو کی خلق پر تو دری گی ریپ کی گی کیڈنیپنگ کی گی نو واقعی نا خد چی پا یو سیف سائٹ کی تاسو زان لے یو سیف روزگار سٹارٹ کی سب وی پدا غا سی معاشرہ کی چی تاسو بی چی را دا دی ریپ کی گی ویڈیوز لیک کی گی یا نور تشدد پی کی گی نو پا غا دې حالاتو کې بدغه کاروبار کامیاب شي کومګو ګورو دینه مخ کې هم پارو شروع کړي نو کامیاب بشي دا زه ریکوست کوم سوسایټي ته چې تاسو یې چې خواجه سره چې کوم دی هغه زنا فحاشي یا ګډان علاوه بل څه نشي کولی نو دا پارونه پس د شیبا یو داس سټیپ دی چې ز سوسایټي نه چې کوم دی کوپریشن غواړم کوپریټ غواړم چې تاسو دا سپورټ کی او هغه خلکو ته دا زما خواز دی چې ګوري دومره په مشکل باندې یو انسان ځان له یو سیټ اپ روان کی خو نه دی پکار چې تاسو راشي دا په شاپ باندې تاسو دځي او کی هغه زم اغله وران کی بیا خو دې کی دا خواجه سره غلطی نه ده اول تاسو دا وی چې خواجه سره کار نشي کولی خو هغه اوس دا استه واغشتو نو زه دا ویم چې تاسو هغه سپورټ کی چې هغه خپل دا کاروبار چې کوم دی غره واري دا ترانس کلیکشن دا به صرف د خواجه سره بوتي کوي کنه د ټولو نه چې زما په خیال دا لیډیز لپاره هم پندې ولی چې دي کې دا سه ډریسز هم دي چې کم فنکاران دي خزی دي هغه لپاره هم پندې چې کم د کورنۍ خزی دي هغه په حساب باندې هم دي کې ډریسز شتا او کد سو دا غواړي چې خپل حساب مطابق ډریس جوړ کړي نو زما په خیال شیبا هغه تنظیم کوي دا زیم شہری ملک اور زڈیر خوشحال یم نن چې زمون مرګری شیبا بوتیکو لوکو او دا ډیر ښه خبره ده چې دیدا بوتیکو لوکو حلال کاروبار دی او موږ خپل هم تنه انسپایر خوشحال یو الله دې موږ لم توفیق را کی اور نن سبا چې کوم ټایم چلی نو تاسو خپل وینئ چې کوم حالات دي الله دې موږ ټول له داسې څه توفیق را کی ان شاء الله حالات خدا دی چې تشدد کیږي ویډیو غانې عام شوی دي نن سبا ډیر زموږ ډیر داسې خواجه سره دی هغه نه شوی دي اور ډیر نازې بکارونه کیږي نو الله مو دې ټول ساتي
نو الله دې موږ لم توفیق راکړي د داسې حلال کاروبار. مخکې خو به ما لاهور نه آرډر کولې کپړې، اور اوس به زه خپلې ملګرې فرینډ شیبان آرډر کوم، ځکه چې ما وکتلو ډېر ښکلي کپړې دي او زما خوښ هم شو دا یو سوټ دا به تینو سخلم. بالکل پکار دي سپورټ وکړي، موږ هم د دې معاشري یو، پښتانه یو او مسلمانان یو.